چې د دې ټولې مځکې د مخ انسانان د بسترو مسلمانان سي یا په خانقاو کې خانقه نشین مسلمانان سي یا د منبرو د تبلیغ مسلمانان سي دغه هیڅ خطر نشته. کفري دنیا سویریږي له همدغسې عملي او تطبیقي سیاسي اسلامي نظام څخه ویریږي. هغسې له صدره د اسلام او روان به تر قیامته پورې چې دوی د حق مقابلې کوي. هغه په دې خاطر باندې کوي چې د دوی خپل سلطنتونه، د دوی خپل حیثیتونه، د دوی خپل مفادات دا له لاسه ولاړ نه شي. هغه خپل رعایتونه، خپل زیر دستانې په ګمراهۍ کې ساتلي دي. هغه پوهېږي په دې باندې که سیاسي عملي تطبیقي اسلام نه وي په مخ د ځمکې باندې چې د دې ټولې مځکې د مخ انسانان د بسترو مسلمانان سي یا په خانقاو کې خانقه نشین مسلمانان سي یا د منبرو د تبلیغ مسلمانان سي دغه هیڅ خطر نشته، بلکې هغه د منبر مسلمان به په هغه باندې خطبه وایي. په خانقاه کې به خلق ورځي او په هغه نظام کې به ډېر خوشاله وي، ډېر نظام جز به وي، په هغه نظام کې به په امن باندې اوسېږي. بسترې به په همغه نظام کې چلیږي او څوک بېماني نه وي. په دغو شعبو کې د دې مطالبه نه وي چې له حکومت څخه دا غوښتنه کوي چې دا د الله ځمکه ده، د الله نظام ورته پکار ده. دا خبره د یوه په خبرو په تبلیغاتو کې سرخه کړي نیسي ویلی. نو بیا له داسې مسلمانانو څخه د دنیا کفار نه ویري. د دنیا کفار له داسې مسلمانانو ویریږي چې هغه د اسلامي زندگی، د انساني زندگی، د خوشحاله زندگی، د پراخه زندگی، د باعلمه زندگی تصویر دنیا ته وړاندې کړي او هغه د دوی خپل رعایتونه له دې الګو او له دې اسلامي نمونې څخه الهام اخلي. هغه خود په خود له دې سره ګرویده کېږي، دې ته معتقد کېږي او په خپله بېل بلنې د اسلامي نظام د مسؤلینو، بېل مداخلې د هغه به خپله د دې تقاضا کوي، د دې اواز به کوي، د دې مظاهرات په تظاهرات به کوي، د دې غوښتنې به کوي چې موږ هغسې نظام غواړو، موږ اسلامي نظام غواړو. ځکه کفار د مسلمانانو سره مشتیخن دي او مسلمان په هیڅ ځای کې نه پرېږدي چې هغه یو اسلامي دائمي عملي تطبیقي نظام ولري. او چیغې وایي مسلمانانو ذهنونه یې داسې کاږه کړي دي چې د مسلمانانو اصحاب نظر غوندې خلک دي، وایي اسلام او سیاست علیحده شیان دي. زما مؤمنانو ورونو، الله دې موږ ته د دین په تشریح او د اسلامي نظام په تشریح کې عميق قرآني إسلامي بصيرة رانسيبكي. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين. دنړۍ هر غافل په اذان وی خوم، زبلال خوب ولې جهان وی خوم، زبلال خوب ولې جهان وی خوم. دنړۍ هر غافل په اذان وی خوم،